Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Second video da the exercise 1.4 the class 4 class د سلورم class د 1.4 دویمه ویډیو شروع ده چونکه یو ویډیو په نیمه کې کټ شوله. دریم نمبر کوېسچن کې shopkeeper bought 23 packs of biscuit و یو دکاندار دی هغه 23 پیکونه د بسکټ اخلي په 15 روپۍ باندې یو پیک اخیستی دی او دا یو پیک به په 20 روپۍ باندې خرڅ کړو. نو تاسو وښایئ چې د څومره ګټه وکړله. دا ټوټل پیکونه 23 سي باینګ ریټ د دې 15 دی او سیلینګ ریټ 20 دی. نو زمونږ نه غواړي دا غواړي چې د څومره ګټه وکړه. ټوټل پروفیټ رانه غواړي TOTAL پروفیټ زمونږ نه غواړي. سالوشن کې به زه ولیکم چونکې د هر یو پیک په 20 خرڅ کړی و اخیستی هر یو پیک په 15 نو موږ به د یو پیک کې چې د څومره ګټه کړې ده هغه به موږ معلومو. profit in one pack په یو پیک کې د څومره ګټه کړې ده. نو په یو پیک کې د خرڅ کړی په 20 دی هغه به څه برابر شي سیلینګ ماینس بایینګ BUYING is equal to نو هغه په 20 اګیستو 20 خرڅ کړو او په 15 باندې اګیستو. نو 20 نه چې 15 منفي کی سره 5 راشي. وس پیکونه به ولیکو چې د سره ټوټل پیکونه سو PSCK پیک او پروفیټ. په یو پیک کې د 5 روپۍ ګټه وکړه نو په 23 کې به څومره وکړي x. نو دا ساده ضرب دی x کې x او 5 له په 23 کې ضرب ورکړي 23 ضرب 5 نو 23 له چې په 5 کې ضرب ورکړي 5 3 15 5 1 حاصل شو او 5 9 10 نو 11 x او 15 روپۍ د ټوټل پروفیټ وکړو. پروفیټ PROFIT. Question number second day دی پسې fourth number question دی. fourth number question کې څه وایي؟ fourth number question کې وایي Sabha bought 9 pens at the rate of Rs25 each. She also bought 3 geometry boxes at the rate of 75 each. Find the total money she spent. سبا 9 پینونه واغستل په هر یو پینې په 25 روپۍ باندې واغستو. دی وای 3 جیومټري باکس هم واغستل هر یو جیومټري باکس په 75 واغستو. وای تاسو خای چې ټوټل منی څومره دی خر. Sabha bought 9 pens at the rate of 25 each. She also bought 3 geometry boxes. دا هم ویلي چې 9 پینونه واغستې هر یو پین قیمت 25 روپۍ دی او 3 جیومټري باکس واغستې د هر یو جیومټري باکس قیمت 75 روپۍ دی. نو وایي تاسو وښایئ چې دې ټوټل څومره خرچه وکړله. Sabha bought 9 pens and 3 geometry box Rs of 1 pen 25 and 1 box 75. 9 پینونه واغستل 9 pens او دی جیومټري باکس واغستلی د یو پین قیمت 25 روپۍ دی او د یو جیومټري باکس قیمت 75 دی. سمپل ما 1 باکس می ولیکو. نو وی سپینټ منی څومره شوله د هغې چې کومه خرچ کړې ده سپینټ خرچ شوي منی څومره پیسې دی خرچ کړي دي هغه وایي تاسو وښایئ. نو سالوشن کې به ولیکو چې اول به موږ د پینونو قیمت معلوم کو. یو طرف ته پین ولیکو PEN بل طرف ته RS ولیکو. د یو پین قیمت دی 25 نو د 9 پینونو به څومره شي ډایرکټ کراس ملټیپلیکیشن از ایکول ټو 1x equal 1x x equal x او 9 له 25 کې ضرب ورکړه نو څه به ترې راشي 9 ضرب 25
نو 25 له چې موږ په 9 کې ضرب ورکو 9 5 45 او 9 2 18 19 20 21 22 225 روپۍ شولې is equal to x is equal to 225 دا د پینونو قیمت شو او r is په جیومټري باکس GEOMETRY باکس او RS د یو 75 دی نو د درو بسو شي نو دام کراس ملټیپلیکیشن دی x is equal to 75 له چې په 3 کې ضرب ورکړي نو څه به راشي نو 75 ضرب 3 3 5 15 1 شو 7 21 نو 22 225 د دې راغلی x is equal to 225 دا د جیومټري باکس قیمت هم راغلی نو ټوټل خرچه څومره وشوله نو فرض په دې لما د پینونو قیمت لما A اپشن دا A ورکو A نوم او د بل لما B ورکو د جیومټري باکس قیمت لا نو A او B چې موږ راوځي کې نو ټوټل سپینډ منی راوځي ټوټل سپینډ منی MONEY is equal to 225 جمع 225 is equal to 5 او 5 10 1 شو دلته وراشي 1 2 2 4 او دا 1 5 او 2 2 4 نو 450 روپۍ 450 روپۍ ټوټل خرچ شولې دا ټوټل سپینډ منی 450 روپۍ question number 5 کې وایي نبیها bought 12 jewelry sets in RS 56208 56,208 she bought 5 she wants 5 more jewelry sets find the total cost of all the jewelry set نبیها یو جنۍ دا هغې سره 12 د جیولري سیټونه دي دا سره زر یادوي د هغې قیمت 56,208 روپۍ دی هغه وایي چې یو 5 سیټونه نور هم والمه نو وایي د دې ټولو قیمت به بیا څونه شي اسان دی ښه دې کې وایي که نه چې RS of 12 سیټس د هغه 12 سیټونه قیمت 56,208 دی هغه 15 سیټونه نور غواړي she wants to buy BOUY دی BOUY یا BUY دی 5 more seats 15 سیټونه دا نورم اغستل غواړي نو ټوټل پیسې به څومره شي require total money غواړي solution اول به موږ داسې وکړو چې د 12 سیټونو قیمت 56,208 راکړو موږ به د یو سیټ قیمت راوباسو چې د یو سیټ قیمت څومره دی د هغې نه بعد به موږ د ټولو سیټونو قیمت ایز ا هول راجمع کړو د 12 سیټونو قیمت دی 56,208 نو د یو سیټ قیمت به څومره شي x به شي کراس ملټیپلیکیشن دی نو دی 12x له 12 په x کې ضرب ورکړه 12x به شي او 56,208 ته چې په 1 کې ضرب ورکړي 56,208 به ترې راشي اوس موږ 12 نه غواړو x غواړو چونکې دا 12 د x سره ملټیپلای دی د ملټیپلیکیشن الټا ډیویژن دی دا دوانه سایډ ته به موږ ډیوایډ کړو 56,208 به هم په 12 باندې ډیوایډ کړو د x نه به د دې نه به جواب راشي دا 56,208 په 12 باندې تقسیم کړئ 56,208 چې په 12 تقسیم کې 12 4 48 او د 16 نه چې 8 1 8 8 2 16 نو 8 به راشي 2 به راکوزه شي بیا به موږ 12 4 48 بر 50 12 چک 72 12 چک 72 د 2 نه چې 2 صفر او 8 نه چې 7 1 رالی بیا به دا صفر راکوشي 12 8 96 د 100 نه چې 96 کټ کې 4 به راشي بیا به 8 راکوشي او دا 48 بار له ضرب ورکړه چې 48 راشي بار کین بار باندې شي بار دین چې 12 4 48 نو د 12
د 12 سیټونو قیمت دی 56208 نو د یو سیټ قیمت به څه شي د یو سیټ قیمت به دا شي 4684 اوس به موږ وګورو چې 12 سیټونه خو دې مخکې اخیستي او دا د 12 سیټونو نه بعد د 15 سیټر اخیستل نور هم غواړي نو موږ به ټوټل اول به سیټونه جمع کړو چې ټوټل سیټونه څونه دي ټوټل سیټس ECTS نو اول بار اخیستیو د هغې نه بعد په زړه کې د 15 سیټونو نوره جذبه راوچته شوله نو ټوټل به دا 17 سیټونه واخلي اوس د سیټ او آرس به ولیکو چې د یو سیټ قیمت 4684 دی 4684 نو د 17 به څومره قیمت شي هغه به x شي بس سمپل ملټیپلیکیشن د x از اکول ټو 17 ضرب 4684 د دې نه څه راځي 4684 چې په 17 کې ضرب ورکړي 7 8 وسیله شوله او 7 856 او 2 وسیله شوې 57 58 8 5 اصل شو 7 چکه 42 او 5 7 چکه 42 او 5 43 44 45 46 او 7 28 او 4 29 30 31 32 اوس به یو زیرو راکوز شي اوس به د 10 پلس کې موږ ملټیپلیکیشن ورکو نو 1 له چې 4 کې ضرب ورکړي 4 کې 4 8 کې 8 6 کې 6 او 4 کې 4 8 او 0 8 4 او 8 12 1 اصل شو او دا به 8 شي 7 او 1 8 او 8 او 8 16 چې بیا 1 اصل شو 1 او دا 2 3 او 3 او 6 9 شو او 4 او 3 7 نو د ولسو سیټونو قیمت به شي 7,96,000 نه 79,628 دا د دې جواب راځي دا ختم شو دینه بعد د 1 چپټر 1 ریویو دا exercise 1 دی کنه مطلب دا د اولینی چپټر ریویو ده نو کو سټوډنټس دا مخکینی ایکسرسایز کړی وي په صحیح مانو کې دا ول بیا ورزي رائټ د پلیس ویلیو اور د انسرکل ډیجټ دی بلکې دا آسان دي رائټ د فالوینګ نمبرز ان ورډز دا آسان دي دی باندې بیا یو وړه شانتي ویډیو جوړو